الأنبياء آدم فمن سواه تحت لوائي يوم القيامة ولا فخر. دا نبی علیہ السلام دا سیرت پا بابت کے مجھ سے خبریں شروع کرے ہوئے دایو مسلمہ دا ټول دنیا د مسلمانانو د هر فرقې او هر طائفې یو حقیقت مسلمه حقیقت ته چې په ټولو پیغمبرانو کې د لوی درجه پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی. سمر پیغمبران چه اللہ نازل کرده دی اللہ ده هر پیغمبر نه یو وعده غشته و قرآن شریف که داغی اللہ ذکر کئی و از اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرنه. دا هر پیغمبر نه الله دا پخته او کلک وعده غشته وه چې تا له به زه کتاب درکوم، حکمت به درکوم، پیغمبری به درکوم. خو که چرته نبی آخرالزمان ستا په وخت کې راغی بالفرض، الله ته پته وه چې د دې په وخت کې نه راځي. خدا دا نبی علیہ السلام لوی شان اللہ کار کئی که نبی آخر الزمان ستا پا دور او زمانه کی راغی نو تبا پا آغا ایمان هم راڑو دا آغا مدد بام کئی دینا سمالو مشوا چه تبا دا آغا مقتدی عبد مشری لتؤمنون نتبا پی ایمان راڑی او تبا دا آغا مدد کئی عبد مشری عبد سر برائی نو دا هر پیغمبر نا اللہ دا وعدا پخپل وقت کی غشت دا نو پا دی دا ټول مسلمان امت اجماع دا چه پا ټول پیغمبرانو که دا لوی درجه پیغمبر دا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم. بیا نبی علیہ السلام پا خپلا فرمائی انا سید ولی آدم زه دا ټول آدم دا اولاد مشریم ولا فخرا. یره دا خبره د کبر په بنیاد نه ویم، د لویه په بنیاد نه ویم، په دې د کبر او فخر نه کوم، خو یو حقیقت ښکاره کومه چې دا د ټول بنی آدم چې د آدم علیه السلام څومره اولاد دی د هغې به زه سردار یم. او بیا ورپسې فرمایي الانبیاء ټول پیغمبران ور هغې کې آدم علیه السلام ذکر رانغی د بچو ذکر راغی دیکھ دا غزی کرم رازی الانبیاء و پیغمبران آدم فمن سواه. پیغمبران سوک تی که دا چا ذهن که دارا چی دا بنی اسرائیل و پیغمبران با مراد کئی، یا دا نوح علیہ السلام نفس پیغمبران با مرادی، یا دا آدم علیہ السلام بتی باری دا غن نفس با مرادی. وی آدم فمن سواه آدم علیہ السلام نوال چی ارسم ردی تحت لوائی یوم القیامت دا قیامت ورز با دا ټول زمان جنڈی لاندی ولاری. اگد حدیث دی بخاری شریف مسلم شریف پا دی ٹھولو کتابونو کشتا چکل ارز دا قیامت شی گرمی بڑی رزیات تی. حدیث پاک کے رازی وی دا نور با دمر را نزدیش قدر میلن چی دا با دا یو میل پاندادا دا انسان سر تا نزدیوی. نو دا حدیث راوی وی وی دا میل دو مانی دی، یو دا دا کچ میل دی دا چه کم یو میل شد دو میل سفر پاده شد دا سلکونو بانده چه کم لگی دلی، یو دا میل دی. او یو میل پا عربی که سلی تا وی چه رانجه پی بنده چه سلی. نو دا حدیث راوی وی دیده نیم خبر چه ایو المیلین عنا رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا پیغمبر علیه السلام کم میل مراد دی، اغا میل سلک والا میل
دومره برانی دیشی او کدا بل میل کدا پسترگو کی پسړی رانجا چی دومره برانی دیشی ا دسترگو در رانجا تسلی پانداده چی نور رانی دیشی اخو بیاری را گرانا شوا او کدا غنی او دا بل میل تی مراد شی ا دسلکونو میل نو دا نور او سمره لره دی او سمره بارانونو شو سو او سمره یخنی شو پا دا سوره دی پا بارانونو که او دی پا دی گلی موشوی او دی پا دی اوریم پریوته خلکو بیا کمبلی و بلستن را واقشته او چی یه ورد نورو لگیدن بیا و تا سوک نشوتین گیده سمره لده پا کرولونو میله لرده لیکن بیا هم سوک نگیده نشی نو چی دا مکمل ستا دا سر دا پاس یو میل فاصله کشی او نه پا اغا میدان که عبادیش تا چی دا غیلان دیدان پتکه نه جونگل است چه دا غیلان دیدان پتکه او نه یخ و بست چه پاگه که ولان بی او نه بیچیست چه بیاد پکی لانده که نه او نه ایر کندیشن است چه اگه دانتا چالو که نو که بسم دنیا که خودا چه سالی دیر گرمی شوی نو دا گرمی نه با مرش خبر و ختم چه دما خو بشه کنه که نیکیری کلی دما بشه ال تا که خودا غا دمان بیا نشتا مرگم نشتا مرگم ختم شوی مرگ فیصلم نشت شوی دا چه باس یو زل سالی ملشو یو زل دوباره با مرد نرازی خیر و خلاص نو داکترم نشتا و داکتر دی کم زی که بای او حکیم دی با دی کم زی دارو با دی کم زی یو میل با نوذر نزدی چه و دا خلق با پا دی خپل و خولو که دو پراتی نبی علیه السلام فرمایی و کسان با پداغ وقت دا اللہ دا عرش تصوری لانده بای صرف و صرف و کسان اغا او قسم خلق پولو صلی ندی او قسم خلق ابا دا اللہ دا عرش تلور دا سوری لانده بی او باقی که دا سمری دا فخولو که دو بی او نبی علیہ السلام فرمایی دا چا خولی با دا کندو پوری بی دا چا دا گیتو پوری دا چا دا نامو پوری او دا چا دا دی خولی پوری با دا خولی با روچتی شوی بی دا دنیا خولی خوچ بندن او بیگی ناخو او با دی ستب آواری ال تکی دا چانا چی خولی بیگی دا پوری با فٹ والا رای نو چه پا خوالو که دوبی او بیا پا غی نورم لگی او خوالی بخوٹکی گی نو اللہ دیو ساتی آسان کار ندی دوم را سخت تر وز بی دکا خو حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کئی دا اللہ رسول کم زیبا دی گورو ورا اغا بی بی چه پیغمبر علیہ السلام پا خپلا فرمایو چه عائشه دا ما دا جنت بی بی دا دا با جنت کے ماں سرے لیکن او طول بی بیان امہات المومینین با جنت کے در پیغمبر علیہ السلام سرے لیکن بیام دا آخیرت غیر پی دمر غالب دا ویزا با دے کم زی گورو ما دا زیو خایا ولی انتا دا بچ کے دو لار صرف دا اللہ رحم دے دا حضور پاک سفارش دے نو ما دا زی خایا نبی علیہ السلام و تفرمائی دریو زینو کی مگورا یو چکل دا محمد سری ساب کتاب کی گی تل سر خوا کی مگورا میزار دویم چه کم وقت که حوض کوثر بانده زه امت لو بور کم ده حوض کوثر پا غاره می گورا او دریم زه کم ده چه کم وقت که خلق پا پولیس ویرات تیری گی نوزه بخ پلو متا ولاره ما نایشه التا می گورا ده دری و زینو نزه جدا که ده نشم ده نشم خطا که ده ده که ما لطاوا نو سخت گرمی بای او سخت دا سی حالت بای او دا یو روزم نده و یو گنتم نده او یو وفتم نده و یو میاشتم نده دا پا زرگونه کاله دی زرگونه کاله دی پر یاد او ریدلو والا بید اللہ دا ذات نبن سوک نشت خوال اللہ با ایس غاگم نکیلی پریده چه دنیا کی مزی کلی دی زخم یه رو ما اس پریده چه پتا دا تو لگی دا با پریشان ای دا خلق یا خدایا دا با سکی دنیا کی جسین دا اخیاران خلق راگون سی و یو جرگ جوڑائی دقه سی و پکی بازی اخیاران راگون سی دنیا اخیاران یار تا سرازه دا با من تر کمی پوری دلتا والا رو و خسل کاله او نشو من خود گرمین بی خواتا من خود خلو که دو پراتیو چا تا او آیو چی اللہ تا سوالو که چی سای کتا پرا سر شورو یا جنت او جنت یا دوزا خوچ دیغم نخو خلاص شکنه نو دا ټول براغون چې حضرت آدم علیه السلام ته بلړ شي دا زمون د ټولو نیکه دی ده ته به درخواست وکړو نو آدم علیه السلام به ولټۍ را پیدا مې کړي رونو د قیامت ورځ میدان داسې دی چې هغې کې نه غونډی شته او نه پکې غر شته او نه پکې ښکته شته یو شان میدان وي ټول خلک به په یو ځای کې جمع وي او الله به د خلکو په سترګو په خولې کې او په نظرونو کې طاقت پیدا کړي ټول به یو بل ته د لرې برې نه ښکاري اوس ما قصه ختمه شوه
اوس خدا امریکی سړی تا ته دلته ښکاري، او د دې سړی په امریکا کې ښکاري. خدا خو د مشینونو په ذریعه ښکاري، هغه مشین کې خدای طاقت ښودلی دی. او به بې مشین یو بل سره خبرې کوي، یو بل به ویني. حضرت آدم علیہ السلام ته به دا ټول خلق راغونډ شي، وی ګوره ته د دې ټول چې څومره دلته په دې میدان ولاړې، د دې ټولو پلار او نیکې خلق په لوی غم کې دي، بچی دي په لوی غم کې پراته دي او په خولو کې ډوب دي. تا له موږ راغلي یو درخواست ته کوو، ته الله ته سوال وکړه چې ستا د بچو سره له حساب کتاب وکړي، یا جنت یا دوزخ، خپل کار به کوي وروسته، خو چې دې میدان نه خوځو که نه، دې نه به موږ په کومه طریقه وځو. خو چې آدم علیه السلام ته دا خبره الله وکړي، نو آدم علیه السلام وایي لستو هناکم، دا کار د کوم ځای کولی شو؟ ما ته وایه، ما سره د خپل ځان نفسي نفسي نفسي، د بخاري شریف حدیث کې راځي، ما سره د ځان فکر دی، د ځان سودا ده را سره. او تاسو له ما ته وایه چې سفارش وکړه او سودا مې صدا، ما ته الله وایي بوټي له به ګوتې نه وړي. ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين، دی بوٹی لبا گوتے نونے. او قد اکلتو من الشجرہ، ما خدا غینا خوراک کرے دے، ما خدا غینا بوٹی نا خوراک کرے دے. او کما تا اللہ اوئی کہ تماما نے کرے وے کہ دی بوٹی لبا گوتے مونہ تاولی گوتے اوڑی، مذہب اللہ اللہ سے جواب کرے. اگا آدم علیہ السلام رون زان پوئے کا، اگا آدم علیہ السلام چے اگا تا دا چے بوٹی لبا گوتے اوڑی دی، اللہ پخپل مافی کرے دا وطا. معافی شوی ده آدم علیه السلام تا، او الله و تا گنام نده ویلی. فنسیا ولم نجد له عزما، الله قرآن شریف که فرمایی که قل و تا ابلیس او داغا قسمون و تا ابلیس اخوالل، نو ده آدم علیه السلام ده الله ده خبر یه رشوه. ولم نجد له عزما، او داغا سپخته اراده مون نده منتی، اگه پا اراده و پا کلک ریب پا کلک سوچ و فکر کلک اراده ده بود اونی ده بوده لگوتی ندی ولده خبره ده زمایی را شبه ده. نو پا یه را خو اللہ نیول نکه، اللہ پا خپلا وچی یه را و اراده بانده کار نده کلی. او بل آدم علیه السلام چه بیا دون صدام و تمیلو شوا، ده آغا آسمان جنتون دنیا تراکوز شو، او پا دنیا که خدای تا جرا فریاد کرده. پا سوونو کالا یو روایت کرا دی که دری سو کالا یو شان حضرت آدم علیه السلام خدای تا جرا کرده. او پیاده اتیا حجون اور پسی اکڑا، پیاده او کرده ده، او اللہ تلال و حجون اکڑا خدای تا جلل، دمر جللی دی که داغی اندازه نشتا. او بیا اللہ معاف کرده هم ده، خو لیکن بیام دا اللہ پا حضور کی شرمی گی ادره دی نشی، اس پتہ نہ لگی اللہ سر بسو کی صاحب کتاب کئی کہ اللہ در باندے وازو کی جزا اخوا دے اخوا کہ دا ٹول مخلوق دیرانی قرآو نیسی نو دا خلاصو لو سوکتا چی سوکیت اخلاص کی او قلی ربا جواب سوک پر کئی نو حضرت آدم علیہ السلام سرد دی شرمی گی اللہ سر اسدر کی نشی لگو لے سرد دلوی من قبل ابو الانبیاء دا ٹول پیغمبرانو پلار دے او پیغمبر دا گناہ نا پاک می گناہ نا دا شوی جلیم کردی دا معافیم شوی دا دنیا کی او صدا مورتا ملو شو دا جنت نراغی دنیا تا لیکن سرد آگی اللہ دسترگی نشی مخام اخبور نا دا مجرم بس حالی زمارو دا پیغمبر دا حال دا مجرم بحال سی قرآن شریف کے اللہ فرمائی ولو ترا اذی المجرمون نا کی سور اوسهم اند ربهم مجرمان بسر ٹیٹی بولاری دخلے در بات دلتم مجرم سرخ کا تری جج تا ادری گی یا افسر تا ادری گی نستر گی نشی مخامخ کو دستر گی خوچتے کا کہنا سر گی نشی مخامخ کو لے نمم سمر مجرمانی ہو مم سمر گنانگاری ہو پیغمبر دا خدا در بار کس تر گی نشی اچھتے ہو لے اور مم سمر گنانگاری ہو سمر ڈاڑا گناہو نہ کہو اذ المجرمون ناکسو رؤوسهم عند ربهم مجرم بالتا سر ٹیٹی ٹیٹا او کتب سر نیولی او پلاسونو چکونا بلا گئی پد اخبرو یوم یعد الظالم علا یده یقول یا لیتن اتخست مع الرسول سبیلا دا چکونا با پلاسونو لگی اوہو پلانکی میں دوست کلیو پا غلطے بوتا پلان کی سر یارانا وا یاولس دولس و پوری بو سر اجرب بیٹک کے ناس تو پا گنے سر کڑے ما یارا کدھا پیغمبر لارمینی ولی وسخبا
کده دا پیغمبر پلا رتلی اوما نو سخبا و دامی سکلی دی نو پلا سونو چکونا بای لکونا چکونا بای لگی دا مون سو جن دی مون سو سوچو که مون سو فکر او که مون اخیرت نسو گتا اوکلا یو بادشاہ یو مون بر وزی مفتو کی تیری گی مون گوی سبابا نیکی کهو سبا تیره شی بلرز بک خیری نیکی شورو کهو بلا تیره شی نو بلرز بک خیری نیکی شورو کهو بلا تیره شی نو بلرز بک نیکی شورو کهو دیکی ما دک برگ راشو تس ارس خطا یو بادشاہ یو نوکر تاوی بادشاہ باخ کرلیو او پا دی باخ کی دن نا وڑی وڑی باخ چیوی او پا کی قسم قسم میویوی نو بادشاہ یو نوکر تاوی دا ٹوکره والا او پا دی باخ کی دا طولو نخشتو کل میوی مال راولا پیجن خپلی میوه وی اوسه وی دی باغ کی لار شمالا دا ٹوکره را ڈکا کا خوچ دا سی میوه را لرول کی دا غیر نخشتا و خکول پا شکل و پا خون کی بہتری ننی کنه پیجن بل سوک لیگم او چی دیرا می دارا لدا خکول خشتا میوه در ڈکا رولا باغ خوز اما دی طالبات خدیر لوی نامم در کو که دیرا او نلا نو صدا بم در کو اگه وی سیب دا خواستا ندوست پا لار شما خشتا میوه بدل را ٹوکره غالی توا چولا پا باغ ورنان و تلوم بی باغ چیتا ورا گی اگه که خشتا خکول اخکول میوه اویزان دیدی اعلا سیوان و قسم قسم میوه دیو تا گوریا دا خواقی خشتا دی ولی گده که ولی یو یو دو دورا گوندوم پا بوٹی که ولی خشتا خشتا گور و بادشاہ و تاوی یو خبر دا تکوم چه پا کما باغ چا یو زل تیر شوی واپس پا پا غیر نرازه کمه باغچه باندې چې تیر شو نو واپس به نه راځې دا پکې شرط دی ګورې که واپس رالی بیا سزا درکړو نه دې پرېږدم واپس چې دې لومبۍ باغچه کې ده وکتل خشته سیوان او ښکلې ښکلې مېوې دي دې نه شو کوم بیا سوچ وکړه چې هسې نه ورپسې بله کې ده دې نه خشته یي دې نه ښکلې رنګونه علا په بله کې نه دا به پرېږدم دې بلې باغچې نه به وشو کوم دې نه خو لاړه به دویمې باغچې ته هلته په بوټو کې ګرځي هغې کې د دې نه خشته خشته ښکلې ښکلې مېوې دي یاره دې کې شو کوم یو بوټي ته ګوتې نیغی بل ته بیا لکې سوچ کوي یاره ګورم دې نه پس چې کومه درېمه باغچه ده کېدی شي هغې کې به د دې نه ښکلې خشته مېوې وي هسې نه دا خراب وي بلې له ورځم په درېمه ورغې درېمه کې ګرځي هغې کې هم خشته مېوې دي پکې چکر لګی یاره دې څلورمې له ورځم کېدی شي هغې کې د دې نه خشته وي څلورمې له ورغې هلته یو قط هغې کې هم خشته مېوې دي ولې که یاره دې پنځه میله ورځم دې کې به له دې نه خشته وي هغې کې هم خشته وې یاره ولې که دې شپږمې له ورځم که دې کې ښکلې مېوې چې شپږمې مې باغچې له ورغې هغې کې سر نه مېوه نه وه هغه سخا بوټي وو اوچ بوټي وو هېڅ مېوه په کې نه وه دا هسې نېغ ودرېد اوس به څه کوي بادشاه خو شرط ته ګوري چې واپس خو به نه راځي او که شکرې دې تش هم راوړه نو پرېږدم دې چې ته صادر نه وباسم برابر اون دشکره تش پاتې شو اسه مونږ شو من دقت سوچ کړو زار لبه که خیری خا عمل کو جو می پش په بده خدای عبادت کوم که خیر ان شاء الله زبرګا میاش کی بده خدای عبادت تو کوم ایسو نشی شو قدر کی به کوم ایسو نشی روزه کی به کوم بیا سو نشی زکه خیر ان شاء الله ور پسې میاش کی به کوم زکه خیر عمره نه بلال شم بیا بډیر نه کی شو رو کوم یره زحج نه بلال شم ز بلا به کوم بلا به کوم نا گنا کو نا کول مو دراشی دی ګورګلو ته د الله سرواچی او پټکه د کله کو نسی او صادر نو باسی تشتور به پاتش اس تیارے ہوں گے نہ کرنے یا سلی دی عمرے لا پنزل لا سوردو یا شلو ردو لا عمرے لا روان دے پیسے برابر کی دیرا شی مانم تپوسو کی عمرے لا زم جی یا شلو ردو دا پارا پنزل لا سورد سونو پیسے بمی لگی دمر بدی لگی دیلار شی سیب دا بلالیم نم تپوسو کی بلچانم تپوسو کی بیا لال چې کوم خلق عمرو له لګل کې یغي جنتان اغي تم لال شي هغه جنسو والا لا تمره پیسې بلګي تمره بلګي پیسې خو برابر کی بیا ویرا ټیکټ والا م په اسلام آباد نه بردانی ک په خور نه بردانی ټیکټونو تنظیم ورلو شو پاسپورت پسې الک سو دوست دي چې در پاسپورت را لجوړ کی یو له سفاره شو بل ټر چکر کې پروت ته غریب سارم په چکر کې دوه مازی ګرم چکر کې پاسپورت هم جوړ شو پاسپورت هم والا شو او ٹکٹ ہم کو شو پیسے ہم ورک لے او الک سو جوڑے جامع دان سرے ہو سر
دومره جوړې بوړې ورته غاښ ډکې هلته شته او که ځان سره یو سم نه ځان سره یو سا هلکه ستن تار ضرورت راځي دا به هم ځان سره یو سو یاره یو بیګ په کار دی پېښور ته لاړ هلته ځان نه بیګ هم واغېسته څادر په کار دی که نه واسکټ اوړل په کار دی که نه هلته به ډوډۍ سره څه پروګرام کوم هوټل کې والم او که خپله به پخوم عمره به څنګه کوم دا یو میاشت دوه میاشتې یا یو کال دی غریب په سوچ او په چکر کې دی کله یو نه تپوس کوي کله بل نه تپوس کوي کله یو نه کله بل نه داسې چا کړي دي چې دې عمرې لدي او بې تپوسه بس په نېغ لار روان شو جسته وخوري چې تلی شي داسې نشي تلی دا یو میاشت دوه میاشتې دی غریب په چکر کې دی او سوره دې تېری یا پنځلس یا شل یا یو میاشت دې نه زیاته نه هغه یو میاشت سفر له دې څومره په مصیبت کې پروت دی څومره په سوچ کې پروت دی حالانکه که دې هلته لاړ او ډوډۍ انتظام هم نه کړي نو کېدي چې څوک پېزو سو یې څوک ډوډۍ هم ورکړي او که د ده کمره هم نه وي نو کېدي چې په حرم شریف کې دې خپل ژوند تېر کړي دی که په یو جوړه کې هم لاړ نو کېدي چې په دې یو جوړه کې هم د ده خپل ژوند تېر شي لیکن د دغه پنځلسو شلو ورځو سفر له دې څومره سوچونه کوي څومره مسلحتونه کوي څومره پیسې برابروي څومره سار او ماښام په سوچ او فکر کې پروت دی او دا خیرت د زرګونو کرونو اربونو کالو سفر دی هغې له مونږ نه سوچو دا خو د لسو پنځلسو سفر دی واپس را روان یم هغې له سوچ مونږ ونه کړو یاره دا خو واقعي روان یم لومبې به څه راځي زنقدن به راځي دا زنقدن به اسانی که ګران به وي نه مړه دا خو اسان دی دا خو که هر څه دې کړي بس تا به د نوخي یو جنت ته به نېغ ځې پلار به دې لاړ شي اسانه خبره زنقدن شو زن کدن نفس بسی بیا با دی کٹ اوچت کی او التا با دتا آواز کیے گی اللہ نبی علیہ السلام فرمائی که نیک انسان دے نو اغوی وی قدیمونی علی شابه زر میرا سوے زر میرا سوے زر میرا سوے او که بدعمل انسان دے اغا چگی وی واوی لا افسوس کم خواہ میں اڑے چرتا میں اڑے اغا تا خو پتا دا چی کم کندہ کی میک دی اغا دا جہنم غرغنڈی دی او بیا چې قبر ته ورکته کی الله اکبر نو یا به دا قبر دا جنت باغچه او یا به دا اور غرغنډۍ وي غرغنډۍ او بیا هغه نکیر منکر چې دنه تپوس کوي هغوی سره کوم د اوسپنې څټکي دي بیا داسې وړه خبره هم نشته او په څټکي چې غزار درکوي نو په ملا هم غزار نه درکوي نبی علیه السلام فرمایي په دا څټ د دواړو غوږونو په دا مینځ کې دی او داسې سړی یې دله ساتلی دی داسې کلک وهونکي دي نبی علیه السلام فرمایي چې په غوږونو کوڼ دی هغه وهونکې او په سترګو ړوند دی چې په تا رحم را نه شي ستا چغه نه اوري چې رحم در باندې نه کوي او ستا ته ګوري نه چې د باندې څه حل تېرېږي چې رحم را نه شي او د جوار چې څنګه خلک په دا کوته کوي که نه پخوا به خلکو هغه جوار هغه جوار او هغه دغه به یې کوسه ورته ویې لکه په هغه وږي به یې ټکولو دغه رنګ یې د وږي د ټکولو هغه وړه سوباړی نه دی دا د اوسپنې څټکې دی په هغې به یې وایي ورپسې به لکه سي بیا بیا او دا د قبر جون به دې څونی او دا سزا به دې څومرئ یو کال دله خدای په قبر کې درکوي که دوه کاله درکوي که زر کاله درکوي که یو کرو کاله درکوي او بیا چې د هغې نه پاسې سیند به پاسې او بیا د میدان د حشر کې به څه کېږي غافل یو مونږ غافل زما رونو سوچ مونږ ونه کړو د لسو پنځلسو ورځو سفر دپاره مونږ په میاشتو په سوچ کې پراته یو چې دې له څه تیارې وکړم او د آخرت لوی سفر دې مونږ څه تیارې ولو نه کړو حالانکه مجرم سړی دې ویریږي پیغمبر یریږي آدم علیه السلام یریږي لستو هناکم نشم کولی ما تکا اللہ وی چی تا خو ما دا گوٹی نمانی کڑی وی نو اخو بخلی شوی دی خو بیام پڑا کی یا رشتا اللہ سر استرگی نشی مخا مخ کولی بچی با ہوتی من سو کو چر تلار چو وی نوح علیہ السلام لور شو ما نا پس دنیا دا اغنا بادرا دا خلق بلتی نوح علیہ السلام لبرا شی اے آدم ثانی نوح علیہ السلام بیم آدم دی دا طور ستا بچی دی فلوی غم کی پراتی دی او دی نور تاو گورا تاسو خود عرش لان دی ناسی ہے دی نور تاو گورا دا نور نیزوار پختو چی وی پختانه وی او طول خلق برباد شو دا خدای دا پارا دا اللہ دربار کسا پارا شو کا که دی غم نمو اللہ خلاص کی او زر و اختغونی شی خواه ما توائے لستو هناکم زدہ کم زی کولی شی دو روایت را دی یو دیدار را دی ما خو قوم تا خیره کلی دی کافر و ما خیره نهنیم سوا کالا قوم تید نصیحت فکو او نهنیم سوا کالا قوم او نمانو نا
نو او بیا به سکول ور سرا دی غریب پوری به ټوکی کولی خندا به ور پوری کولا وهبه او چغه علاگان به ور پسیستی نو داسه صلیب بیا خیره د خلینو بازی که بنو بازی رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا بس دی خدای نه نیم سوا کاله مزلو ور سرا ستلی شو یا خدایا ټوکی را پوری بیلی که کشته می جولا کلا اغی که متیال را تا بیلی که او خنداگان بیل کی او دا مسلمانان را بیل وخیت کی او شرمون بیل دا چی یا خدایا دا خو حلاک کی انکا انتظرهم یدویل و عبادکا خدایا که دا اس پریده نداشتا او یا او دو او یا چی مکم مسلمانان کردی پا محنت دارا لگر وڑی ولا یلیدو الا فاجرا کفارا او خدایا دا خیر توقوم پدی ارمان میں وقت دیر کا کزک بچی نیک پیدا شو نو سی نیک پیدا شو نو نہ نیم سوا کال کے د سڑی زویرا ونلو نہ نیم سوا کال کے سڑی را ونلو ټول د دی پشان رامیان پیدا کیگی نو دری نہ پس بپ کے نیک د کم نه پیدا شی نو اللہ تم سوال کړي دین ما سے نو سره نو تپوسو نه کی چل تے وتا خیرے کولو دلتا ولا دعا گان سپارشو نه کی او بل د بخاری روایت کی راضی چې ما د زویرا پاره د دعا درخواست کړي یودی کشته ته چې دوی کلاو ختل او دی که او برو چته شوی او دا برن هم سیلاب شروع شو باران شروع شو نو زوی تا وی یا بنی یر کم معنا بچی را زمون سرا او خیجه کنی حالا شا برا او خیجه زوی و تسوی بابا زب جودی غر تا با او خیجه حالوی غر دل تا با او خیجه ما پرید پارام دیو توی بچه لا عاصم اليوم من دا اللہ دا گرف ننن سوک بچ کے دے نشی گورے دا اللہ عذاب دے صرف اغب بچ کے گی چاہ اللہ پر رحمو کی کشتے ترازا اوی جودی غرشتا حال بینہم الموت فکان من المغرقین جو چپرا لو بچے دا اغب مخ کے غرق جودی تا جولم نشو نو حضرت نوح علیہ السلام سوئی بچے خو بچے دے کنا دستر کو مخ کے روان دے بچے لال غرق شو نسوئی یا اللہ ان ابنی من اهلی زما بچی خو زما پا اهل کی داخل دی تا خو ما سر وان دکڑی وان استا اهل و یال با بچ کوم بچی خو می بچ نشو اللہ وی بینوها داد سووی انہو لیسا من اهلی کا اهل ستا چی ما وان دکڑی واغا اغدی چی تا سر استا پا دین و پا مذہبی تا استا پا دین پا مذہب ندی دا استا اهل بالکل ندی او پام کوا دا سی خبری بیاو نکے ما لا تسألني ما ليس لك به علم چه بیا داس خبر ما تو نکے اللہ غصہ شو بیا دا پارا داس خبر او نکے استا اہل دی استا اہل و قصہ پلا را بروانو بس نوح علیہ السلام پڑھا چه دوشو اللہ توبہ توبہ تو مافی قوالا مافی قوالا فا اللہ تا زور سو ایم نویو چه ال تکی رسی اس بھی سوال کا مناسبو چی دا کڑے بے اگر چه معاملہ دنیا کے ختم شوے دے ختم نہ پہ دنیا کے لیکن بیا پیغمبر شرمے گی اللہ سرستر کے نشی مقام چمنگ سو کو من کو غرق شو پیدا کے ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء دے مانا رستو دیر الوی درجہ خدے ور کرے دیر الوی مرتبہ اگل ورشے ممکن دا چیغت سفارشو کی دا خلق براشی حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اے ابراہیم تو خلیل اللہ خاص دوستانہ اللہ دا سردی ولی لہ اوستا پا اولاد کی خوڑی پیغمبران پیدا اللہ دا خدای دا پارا سوالو کچی سب کتاب شروع شی اب اوی پارا ہم کے لستو ہو تو شب بید درے خبری میرا خوڑی نہ ہوتی دروغ نوے اگر اشتیاوے خو شکل دا دروغ شکل توریہ و تیدا تالیبان اگر سنگا قوم راتوے اختر لرا سر لرشا تاغی میلہ گوا ماوی انی سقیم بیماری ما نو ظاہر کی بیمار نو ما خو ذہنی بیمارو ما چطول قوم کافرانی دا بوتان عبادت کئی نو پیغمبر تا ٹینشن وی که نوی دا دیماغ وائے او دا ٹینشن نلوی بیماری برشتا نو خبر اکو ٹک تا انی سقیم ٹینشن دے ماتا ذہنی پریشانی میں دا قوم میں ولی دو زخت روان دے قوم میں ولی خدیل شریک دوری قوم میں ولی دا غیر اللہ عبادت کئی خودی سوچ کے پروتیم دا بیماری دا خود سقیم ظاہری مانا خدا چیز بیماریم دا وجود و وجود خوی ٹکو کتا یہ تطوریہ ہوئی اسم کے افسرے ہوئی ذہنی پریشانی پا وجود باندے روغی او دے چاہتا ہوئی چیز جی جوڑ نیما نو دا خبر دروغ دا کر اشتیاد ہوائے اشتیاد کر
ذہنی پریشان ہے نا لوے بیماری بدا کرنا کو یار لفظ ظاہری کے برابر نو جے مسدا پیاچ دا غبوتان اوال ٹوڑے ٹکو سات ریکلت او مشتبر گے راوا گشتو مشر بوتے پوگا کی ورواچ برکت بده برکت پکی پیدا شه بده یسین ورل دا برکت پدے پا غورو کی پا غا میو رجو پولونو کی ورتا دا بوتانو دا خدایانو اگر اڈو کی او لاسونو ملوندونو پراتو اوہو او او تبرگی مشر بوت چی کم غٹ تے لوے مستر لوے مستر تا پغارا ویزان دے چرال الوی قتل من فعل هذا بآلهتنا زمون دی خدایانو سر دا لو بچا کلی دا قمق الخر بچو خدایانو سر دا دا خدای و تبینو بیا دا خگیلہ والے کے خدایانو سر دا دا لو بچا کلی دا حلک دا خطول تکو ستری دی ویر دلتا یو الک دے سمعنا فتن یسکرهم یو الک دے زمون بوتانو پس دیرے خدایانو پس بدیر دے وی یو قالو لہو ابراہیم بابا غکڑی بادشاہ نمرود دیور شہرے والے ابراہیم علیہ السلام میرا وستو چرے وستو وی دا تا کری دی دا بوتان تا والی دی دا دا تا دکری دکری کلی دی ابراہیم علیہ السلام متسوی بل فعلہو کبیرهم هذا فاسألوهم ان کانو ینتقون وی دا سواغ سوکی جی ٹوپک چا سری پختانا گزار آغا سوکی جی تبرگی و سری نو تبرگی دا آغا مشر بابا کو گو کی پروت تے او تا پوس مانا کھوے آغا وال کلی دی آغا مخامق چی و تاو گو رہے بٹے بٹے سرگی نی ولی دی وال آغا کلی دی مانا دی کلی او کشکمی نو دی نور خدایر نو تا پوسو کے جی چا والی ہے تا پوس تے کیا کہنا بس آغی خستر گی خکت تکلی چی نا آغا بابا وال کولی جی تبرگی خدای خبر چا و تا پغالا کیا ویزان کلی دی اخوال نشی کولی او ندوی خبری کولی شی جی مونگتی تا پوسو کو بس پویشو پا یو پر نوچی خدایم تباکا وال نشی کولی تبرگی سی وگا کی پروت تی او دوی خبری نشی کولی نو عبادت تا والی کلی پر عبادت کلی عبادت خدا غزات کوا چی اگر طول مخلوق پا پل لاسا پا دی گریخت کنی ولی دی ایر اللہ ذات تی عبادت دا اغزاتو کا چی اگر خبرم کولی شی لی دلم کولی شی وری دلم کولی شی ارد ای لی دل کئی ارد ای وری دل کئی یو پار چی علم دی دا اغزات عبادت پکی نو سیوی بل فعلہو کبی مشر وال کری دی نو خبر دروغ نو دیتا توریا وی مت دی قوم پڑکول چی تا سوائی چی دا مشر ارس کولی شی نو دا بیم کری کنا لکا نہ دا غریب خپل وجه دا نشی کولی نو چې دا نشی کولی او دا خپل بچی وال نشی بچ کولی نو تاسو به خاورې څخه بچ کی شکل د دې خبرې ټیک نو چې مشر وال کړی دي دا درې خبرې مې د خولې نه وتی دي نو که الله ما ته وجه دا سې دی ولې بیا به څه جواب مونږ سوکو وی موسی علیه السلام له وشي حضرت موسی علیه السلام له براشي چې موسی علیه السلام دره چې هغه ته به فریاد وکړي موسی علیه السلام به ورته څه وایي لستو هناکم زم دا کار نه کوم نشم کولی دا به څوک کوي بس نشم کولی ولې څه چل شوی دی یاره د مای قومي و د فرعون قومي په جګړه و ما د هغه خپل قومي اواز وکړ راشه دا ظالم راباندې ظلم کوي دا فرعوني ډلې والا زه ورغلم هغه ته مې ویل که ظلم مه کوه دا دومره ګیړی هغه نشي وړی غریب ته یې په زور ولې وړی اگر ما تم را نیخ شو چه چپ شگنی ما خواه ما تا نیغه گی نو بس یو سوک می ولا ور کنو زو قندار تا میورا سون یو سوک سرا بیغم شو ما خو و تا عدب خو اقل می وقتا خو خو زاغ پوزا که ساپ رتا و مر شو نو دسو کنو سر اللہ دار سر بخلی دی ماف کلی دی موسیٰ علیہ السلام خود امر پنیت والی ندی بل سری حربی دی خیر و خلاص کافر دی سر دار حرب کے دے سالے حربی دے اقل و تخو او ملشو لے او اللہ پا داغی نیولو نکل دا موسیٰ علیہ السلام بلکہ موسیٰ علیہ السلام سر مددو کو او داغی دا پاسے والا پیغمبری ورکا نو کدا جرم وے دا موسیٰ علیہ السلام شریعت بوالو دا کدا جرم وے نو بیا پا جرم دا پاسا مجرم لسو پیغمبری ورکا دا مجرم سو مدد کئی موسیٰ علیہ السلام کو شعیب علیہ السلام لورسو
او شعيب عليه السلام سره ول تربيت کو او نبوت ورکو او د امسا غند د عسوا د امسا غند معجزه ولا ورکا او د يدي بيضا غند معجزه ولا ورکا او د فرعون مقابله کې وسر مدد کو لیکن بیا موسی عليه السلام وي چې کذا الله ته وي مجال تر صلی وجل دي تم خبره کې او بیا بس کو ګور هغه وي نفسي بس ما سره د خپل ځان غم دي پادم می پرې من سوکو لاشه عیسی علیه السلام عیسی علیه السلام نبا دا خلق راشی اغا تا بفریادو کی اغا موی لستو هنا کم دا کار رشن کولی تو ولی نشک کولی ار چارا تا وی تا کسی چل دی وی دما کی دا چل دی که دما پا دنیا که خلق و عبادت کرده دی ما تا سجده کرده دی ما تا دا خدا زوی ویلی دی نو که اللہ ما نا دا تا پوسو کی جدا و دا تاویلی دی سجاب بول کن واقعی اللہ و دا تا پوس عیسی علیه السلام نکی أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين تا خلق طويل كذا ماذا مور عبادتك من دمان إلهة طويل دي عيسى عليه السلام ما قلت لهم ألا ما خن دي بلي إلا ما أمر تا سبيل دي ما غلي ما خن تا الله تقوي لكن دا الله دا آواز دا دمر السختي چه حديث كرازي دا موسى عليه السلام دا عيسى عليه السلام دا هر وقتنا بدا خبالي پا زيبين روزي ولا خبرنا نو عيسى عليه السلام خبر نه دکړي لیکن بیا مېریږي مجرم نه دی یریږي پیغمبران مجرمان نه دي نیازبین دي نیکان دي مقربین دي او بیا مېریږي او موږ مجرمان یو موږ څه کوو موږ سره شک سوچ او فکر نشته عيسى عليه السلام به ورته کو ته به دا خلک وي موږ څوک وو وي حضرت یو کس خیمبار مګرځې بل چا پسې لاړ نه شي اغا صوب تے اغا نبی آخر الزمان دے نبیو آخر الزمان نبیو آخری زمان پیغمبر دے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم وقد تقدم اللہ من ذنبه ما تقوى وقد غفر الله من ذنبه ما تقدم وما تأخر اغا تا اللہ مخیرست و آر سما فکرین اغلا لارشے نبی علیہ السلام فرمائی دا خلق بمال راشے نو چی راشی ووی پا طول پیغمبرانو اگردیدو و چا زمان مددو نکو آخر که تالا را غلیو تا اللہ تا درخواستو کسا پارا چوکا چا اللہ حساب کتاب شروع کی نبی علیہ السلام بس فرمائی اب بس فرمائی انا هناکم دا کار زباوکم دا کار زکولشن نو حدیث پاک کی رضی کلی پیغمبرانو تا با اللہ دخپل عرش لاندی کرسی اخو دی بی فوراً با کرسی کی دی اللہ با داغی وقت سر فوراً اڈرو کی کرسی کی دی پیغمبرانو تا اور طول انبیاء دا عرش لاندی پا دی کرسو کی نی طول انبیاء با کرسو کی دی اور حضور پاک با پزمکا اللہ تا سجدہ باندی پریو دی اگی پا کرسو دی پا سجدہ پریو دی اللہ با ہوئی تا پا کرسی والی نکی نی پزمکا سجدہ دی والی اولا گولا اللہ یو درخواست میں دے تر سوچے دا ما درخواست تانی قبول کرے نو دا سر نپور تکوم او پا کرسے نکینا نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا کم زی کہ دا اللہ تا سجدہ لگم دیتا مقام محمود وی نامون کہ دا بان نپس پا دعا کی وائیو کنا کہ وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته اللہ مقام محمود ور کدا اسم خدای ور کئی فمون پا کدا اسم بیسا شامل ہو کہ منم دا دعا اللہ غوڑو منم پا دے مرتبہ خوشا لیو نو نبی علیہ السلام فرمائی چاچے دا بان نپس دا دعاوی نو دا پار شفاعت دا شفاعت بزکو مورنا دا بولے پا ما واجب دے چھو ورنا بکو نو دا دنیا دا اوور وزو برابر او دا سجدہ با نبی علیہ السلام ہونا یو گھنٹہ با منی دا دنیا دا اوور وزو برابر نو حضرتی اللہ بولا آواز ورکی چھ پاسا سل سال سوال کوا تو جب دعا بده قبولش ادعو تو جب سوال کوا دعا ده قبلیگی سال تعطوا سوال کوا تا تشی ملاویگی اشفع تو شفع سفارش کوا سفارش ده قبلیگی و نبی علیہ السلام اللہ تعالی سوچت کی اللہ نے مخلوق سر دی صاحب کتاب شروع یواز اخپل امت لنا دے طول مخلوق سر دی صاحب کتاب شروع کا نو اللہ بھی صاحب کتاب شروع کی شروع کئی بنا وچے شروع کی نو سمرہ ساتھ کے بول کی دا دنیا دا شپگو گینٹو پا برابر کی
نیمار وز حدیث کی نیمار وز دا نیمار وز پک گینٹے وی تقریبا کم و بیش دا دنیا دا نیم گینٹے پا برابر با اللہ ارچا سر حساب کتاب ہو کی حساب کتاب ہو شو گورا سوائی الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامة زما دا جنڈے لاندے بھئی دا سردار ام سردار تخلق رجوع کئی کنا کئی تولی دنیا ما تا رجوع کلا پیغمبران بم نفسی نفسی وی او صفات بزکم او دا آدم علیہ السلام او دا نوح علیہ السلام او دا ابراہیم علیہ السلام دا امت تا پاربان دا سفارش کو حساب بشوروش اس قومے کے ارسلے وی جدا اس قومے ما تا نیغا نیغا گور او زر اس قومے سر روانی مودا ما سر روان دا ارسلے وی ما سر حساب کتاب کی گی او بیا حساب بشوروشی حساب شروع کی گی مچانا بشورو کی گی اس لنبی حساب بچانا شروع کی گی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا امت خود دا طول امتون نرست راغلے دے دا طول نرست راغلے دے لیکن دا قیامت پر از حساب بزا امت سر دا طول نمخ کی گی طول نمخ کی بھی حساب کتاب شروع شی جی حساب کتاب شروع کی گی او بیا سیبا تلو لگی اللہ دے رحم کنو اگر تلو لگی گی جناب طلب سمری حضرت داود علیہ السلام یو زل دا اللہ نسوالو که خدای دا تل را توخایا وی نشیلی دی طاقت نشیلی لنا اللہ خیبراتا وی خگورا وطا شی وطاو خول بی حوش پری وطا شی حوش کراغی وی یا اللہ جللی وی دا خودم را غٹا دا که دا طول اوازمک او اسمانو نا پا یو چابلی که واجه پا یو گوٹ که بیزیشی پوٹی گوٹ کے اللہ دا بزمون پا عمل سنگڑا کی اللہ فرمائل اے داودا کہ زی اغوالم نو پیو کجور امڈا کولش وزن با پکی پیدا کم طلب او لگی با قیدا دا سی غٹ طلب ای مزیدار او چتا اب او لگی گی او چی طلب سنگ او لگی گی نا اللہ بلون بے آدم علیہ السلام تابازو کیا آدم قم عند المیزان اے آدم سشوی قم پاسا تل سر ادرے گا بچو سر دی سب قم و تا محام خود رے گا رپی کی با حضرت آدم علیہ السلام اور سو کی دی بچی خودی کرنا رپی کی با جبریل علیہ السلام براشد تلی ڈنڈا بدا قسم محام خونی سا اب وزن کئی جبریل علیہ السلام او چیزا کم پیغمبر امت سری صاحب کتاب کی گیا پیغمبر بولا لی اسرائیل علیہ السلام بولا لی ساگان حقیستی دی اٹانی دی جنرل سرکاری وکیل نہیں والا دے وہ والا ری دقا سے جبریل اسرائیل علیہ السلام تو سوال انہیں کہ چمانے سامخ کے سرا یا غم خپل جواب کولش کرام الکاتبین چاچے زمون اعمال لکلی دی اب ہم نیغے والا ری بھائی او سیبا بانے بم شروع شی اللہ دا گناہ خمانہ رکھڑے بانے بم شروع شی مانہ رکھڑے دا دروغ لکلی دی کرام الکاتبین اغیر پارا با اللہ سکھئی اغید پار بدوشی اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون خلب بندشی لا سن بخبر شروع کی دا گناہ من کر دے پی بخبر شروع کی پا من دی گناہ لطلے اچھے پا کم از مکہ دیکھڑی از مکہ با حاضر شی اب وہ چھے دلتا دا اس دن سب آخو پٹی دی نشی کم تو یو کارو کہ پا کیمرہ دی چاہ فوٹو اگشتی وی او پا کمپیوٹر لے ورکڑی اگر پٹی گی من دا دی دنیا دا کیمرہ نا یری گو دا اللہ کیمرہ دا من دا سر دا پاس فوکس دا قسم نخام آخ اگر کم دیتا نکتی اس اما وری دلی چی کمپیوٹر تا کم شی اوزل او خطا بیا ختم دو والا ندی انا ختمی گی دا قرنگی دا خدای کمپیوٹر تا زمون ارس ختلی دی تی سکو کیمرہ دا اللہ دا سی دارا پسر باندی دی ولی شوید او اگر لگیا دی کمپیوٹر کی دا غیر اندراج کی گی یو کلک ورکا یو ٹاکر سا بدل مخام اگر یا بورا ہوتا ہوتا گناہ تا دیم گورا زیتا دیم گورا کلی دیو کدی ندی کرد خیر و خدا اس خیر سا دتا اللہ دا سینس پا آلات و اسباب دا تار سا مخام اگر در تیو خود بیا بسکے بانا دی ختم شو پیغمبران بم لگی شہادتو نبکی نوح علیہ السلام متعلق رازی قوم بے فکر لٹ انکارو کی ما اتانا من نذیر اللہ من لخصو کی رون کے ندر آگئے نوح علیہ السلام تب ہوئی گوارا ہوا دا اللہ سے میدان کے اغفل عدل خکارا کی اور عرص اللہ تا معلوم دی گوادشتاوی سکتے وی محمد و امتہو
نبي عليه السلام صلى الله عليه وسلم او داغ امت فورا بزمون امت نوح عليه السلام نبارا قواكي لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا من بو يو الله من تبتر دوت نسيات كرده اغي ظالمانو ندي منالي اغي بفورا بمن سوال كي تاسو كم زيوه كي دروغ واي تاسو غوصو پيداوه من بو كي من تا الله پا قرآن كي ويده والله دروغ پیغمبر دا امت خلاف الله اكبر ساسان خبر نه نه گران کار دی رونو اگر تلک بنے که تلل خی طرف تو گناگست طرف تو آچے او یو روایت کی رازی یلون بی صاحب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سرکی دی بلا سرکا گی نبی علیہ السلام با ابو بکر مخش تا سری صاحب کتاب او یو روایت کی رازی که حضرت ابو بکر با پیغمبر علیہ السلام نے اللہ سخلاصی و پسجدب خود تپری اللہ رسول ما مخ کی کوا دس سکے اس لنبی صاحب که پا ما اعلانو شو دا دوزخی زب سکو ما دوزخ تزا ما جب جگل بای حضور پاک او ابو بکر با تلا سرا کائی نبی علیہ السلام بے مخ کی کائی که لنبی صاحب دا تا سرا وشی بل سوک تیجی دور مخ کی کائی ابا لا سرکاگی او دا با اغا وقتی که رسول اللہ مبارک بمجالی و ابو بکر صدیق بمجالی خدا سب اکی گی اعلان بس اکی گی اللہ خواغ ذات تی مستغنی ذات تی پچھے سر دیو پر ای باز کی که دا اللہ دا طرف نباوازش اے زمان محبوبا دا تا چا تا دروغ جن کو تا ندروغ جن کو تا پا دنیا کے اعلان کرے دی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر بجنت تزی عمر فی الجنہ عمر بجنت تزی عثمان فی الجنہ عثمان بجنت تزی علی فی الجنہ علی جنت دے طلحہ فی الجنہ زبیر فی الجنہ سعد بن ابی وقاص فی الجنہ عمرو بن زید بن عمرو بن نفیل فی لسو کسان نمون دے غشتی دی نو دتا درق جو کم دے لسو متعلق زمائی لان دے کہ بغیر دا عصاب کتاب نری دا جنت ترہو دی امت بخوش آلس بیا با اللہ دا غینا پس اعلانو کی او یا ذر کسان دا نبی علیہ السلام دا امتنا دا بم بی عصاب و بی کتاب جنت ترہو دی او یو حدیث کے رازی کہ دے او یو ذرو کی یو یو کس سر با او یا ذر کسان بی دا بی عصاب و بی کتاب براوان شی امت بر لاندی وی درست وی حضور پاک بطے مخ کے روانی او دا با جنت تا روان شی جنت تا چی روان شی پولی عمل نامی براوالو زی چاہتا پا خیلاص چاہتا پا گس پولی سورا دا حوضی کاؤ سر و ببوس کلی شی او نبی علیہ السلام بطے مخ کی دی بور پسیوی او پا پول بطیر شی پول دا ویختن نرے دا توری نتیر او سو تبیلی کے گی دا ویختن نرے دیر نرے پول دی سوک بزی کہ دا اللہ مدد چاہ ساری کہ دا اللہ مدد دی نشت لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک با پیدا سی تیر شی کل برق تک اب ریخنا پشان سوک بدا سی تیر شی لکا دا ہوا پشان سوک بدا سی تیر شی لکا دا تیز اس پشان دے سوک بدا سی تیر شی پیادہ براوانی ام منکم الا واردوها کان علی ربک حتما مقضیا اللہوی ارس صلیب پا دی پلور تیری گی دا زمان اٹل فیصل دا ثم ننجی اللذین آمنو مسلمان بخلاصو دا بخلاص کا اول پسی سنگ دے ونظر الظالمین غالبا فی حاجسی مسلمان با پنی اختیر شی او کافران او ظالمان با پدی کندو پڑ مخی پکی لاندی پری نبا تیر شی چی پوری لال شی دروازی تبا نبی علیہ السلام فرمائی تورو نمخ کی با دا جنت دروازہ و ٹنگو احلقہ کلیل با ٹک ٹک با ولورکم دن ننو آوازو شی سوکے زخو دا دروازہ نکولاو سوکے زب اخپل نم والم انا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زخو فلان کے وی بے کاؤ میر تو ستا متعلق باتا عرر شوی دے چی ترسو دین نیرا غلیو دروازی تا نی داخل شوی بل سوک بنا دن نکی گی
ټول نومخ کې جنت دروازه به ټنګ کوم او زه به داخلېږم سره د امت به داخلېږم مونږ به داخل شو امت د نبی علیه السلام وروسته به نور داخلېږي چې امت داخل شي علیه السلام خو به دا خیال وي چې زما ټول امت داخل شوی اسه خو پکې لاندې جهنم ته پرېوتل کنه تا الله مدد نشته خو نه شید دی کنه ته دوزخ ته پرېوتل څوک په لومبي قدم کې څوک مینځ ته پرېوتل څوک غاړې ته پرېوتل څوک یو دی څوک بل دی دوزخ کې پراته دي څه موده به تېره شي چې څه موده تېره شي نو الله به جبریل علیه السلام ته ووایي ته ته ورشه کنه د دوزخ کې یو چکر ولګوه څه حالت دی د خلکو لومبی د پاسه درجه د فاسقانو مسلمانانو د پاسه دی به ورشي او دوزخ ته به د مالک د دوزخ مشر دی هغه نه به اجازه ته غواړي ور داخل به شي چې ور داخل شي نو د نبی علیه السلام امت به وي فاسقان فاجران چغې به کي تس ای جبریله د خدای دپاره زموږ یو درخواست نبی علیه السلام ته ورسوه رسول شي ابو دوی که الله وغواړي نو څه درخواست دی وایي درخواست خو دا دی چې یو خو په عذاب کې پراته وي او بل کافر پیغور راکوي کافران راته وایي چې ښه نو مونږ خو کفر کړی دی نو تاسو خو مونځونه کوئ تاسو خو ایمان وکړه نو مونږ سره یو ځای پراته یې د الله لحاظ وکړه زمونږ د درخواست ورسوه نبی علیه السلام ته چې جبریل علیه السلام روځي الله به ورته وایي سوچو وایي دغسې الله وایي وایي ورته ووایه جبریل علیه السلام به ورشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څنګه رالی جبریل یو درخواست مې درته راوړی دی بعضې کسان دي او د هغې لږ درخواست څوک دي امت دې دوزخ کې پروت دی هو امت دوزخ کې ما خو یې ټول راغلي دي نفاذ فاسقان فاجران پراته دي او پیغور ورته کافران ورکوي نبی علیه السلام به بیا الله ته په سجده پروت دی چې الله اوس به څه کو ما لپاره شوکا الله به وي ښه ده ورشه ورشه دا دا ګناه چې چا کړي او باسه نبی علیه السلام به ورځي ډلې به تېره وباسي بیا به سب دعا کوي بیا به ورځي ډلې به راوباسي بیا به دعا کوي بیا به ورځي ډلې به راوباسي څه ناڅه به د فاسقانو له خدای عذاب ورکوي او څه به د حضور پاک په سفارش مهربانی کوي ځکه خو نبی علیه السلام فرمایي شفاعتي لأهل الكبائر من امتي وي زما سفارش به چا له شاملېږي وهي نائلة إن شاء الله دا با اغا چالا شاملیگی چه کم گناه کبیره والی گولی نو دا خدای دیم دا دوزخ دا یاو سکر عذاب نمو ساتی بشیر جانا دا یاو سکر عذاب نمو خدای ساتی اصانا خبره نره گران کار دا اللہ دوزخ نو دا که دا پیغمبر علیہ السلام سفارش نمی و دا اغا درخواست نمی جی سو کرو کار کالا و پاکی فاجر فروت گنانگار پاکی سو نفروت بهر کې ما مقصد د دې خبرې دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر لوی شان دی دا هغه د برکت نه امت لومبي جنت ته داخلېدل دا هغه د برکت نه لومبي امت سره حساب کتاب کېدل او دا هغه شفاعت د خپل امت ته په نو پیغمبرانو خپل امتونو ته سفارش کوي او بیا دا ټول مخلوق د قیامت پر ورځ د نبی علیه السلام غاړه کې پرېوتېدل او د شفاعت سوال کول دا ډېره لویه خبره ده الله دې دغه شفاعت زموږ قبول کړي او الله دې زموږه د نبی علیه السلام په رولوی شوي دین باندې ژوند او مرګ نصیب کړي الله موږ د قبر د عذاب نه وساتي الله موږ د زنکدن د سختۍ نه وساتي الله موږ د آخرت درو د تکلیفاتو نه وساتي الله موږ د حضور پاک مبارک سره یو ځای خدای لومبی جنت ته داخل کړي خدای د دنیا او د آخرت د عذابونو نه وساتي الله په دنیا او په آخرت کې موږ خپل قهرونو نه وساتي الله مریضانو ته شفا ورکړي خدای تنگ دست و قرض داران در قرضون نخلاص که رب ذو الجلال پا مون پا حال باندې رحم و که اللہ جسم را دوستان در لری لری زیر در آغلی دی ایمان زلا خدای اطول را پا یو قدم باندې جرون و مرکی بازی مرگری وفات شوی دی امون دی جاوید قاری سے افتر وفات شوی دی آغتم دو که اور اونچه اللہ مغفرت نصیب کی آو دلتا که پا دی قاسم خیلو کردی که آغا سوشالتی پاکاو آغتم دو که خدای پاک دی مغفرت نصیب کی نن مې څو ورځې څوک په یو ډیګرام کې وفات شوی دی اسن شو استاد روندار دا اسن شو استاد روندار دا ایتم دو کې الله تعالی دې امشیر تم دو کړه دا چې څومره وفات شوی دی الله ټول مغفرت نصیب کړي خدای دې قبرونو رانا غاني نصیب وګرځولې کې
او الہ العالمین زمون پا حال رحمو کے خدا امون دیندار جوڑ کے او اللہ دا حضور پاک سی امتیان مو جوڑ کے او دا قیامت پر ازم دا آغا پا مخیر اسوائین او دا ذلتنا مساتے اللہ دا بغضیان او دا حاسدین او دا حسد نمساتے دا شریان او دا شر نمساتے اللہ زمون جن کے زمون مال کے زمون پویا کے زمون اولاد کی برکت پیدا کے آخر وقت ان پخریدہ کریمہ نصف جلا الہ الا اللہ محمد حضور نام یو سړی دی مرګری دی موږ په خبر یو مرګری دی را دي هغه دعا غواړي الله دې دعاګانې قبول کړي نټوې دعاګانې د مړي نه معافي غواړي د مړي نه څوک معافي نشي غوښتی خو چې څه چاته یې څه ضرر رسولي اوس مړي نو څه نیکیه ورته وبخا قبر لی د دعاګانې ورته کوه او ثوابونه ورته تلاوت دوه رکعته نفل هغه بخا نو الله به مسله درته حل کړي خوب کے بار بار زیادتی دیکھتے ہوں زیاد سمجھ لفظی پوئے نشمو تا مرگری دے امتحان دے اللہ دے کامیاب کی تا بل مرگری دے نکور جوڑی اللہ دے پا خیر تک من تورسی تا بدات امتحان ہونا دی خان اللہ دے طول کامیاب کی اولاد نشتا اللہ دے ورناری نا اولاد دے اگیا جنگ گئی دا خو جواری دا کرد جواری دا جواری گناہ دا خان دا اگیا جنگول کہ کما ما تکی اغا غبل لور کی او کہ ادادے ما تک دیو لور کی نو دا جواری دا او دا سخت گناہ دا جرم دے دا مکوی رونو اغا کارو کے کہ کم اللہ پہ خوشا لے گی اغا کار نزع ساتے چے اللہ و رسول منع کری دی ای کہ زمون دا دنیا ہم تاوان دے دا خیرت ہم پکی تاوان دے گرانو محترم اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدی 319 نمبر کیسٹ کے تاسو موضوع ہو رہے گا شان مصطفیٰ دا بتاستا پہ خور خار کی بیرون کا چلے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوے گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاستا دا دی دکان نہ ترلا سکتی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12